غازی مولوی محمد ظاهرشاه. مولوی محمد ظاهرشاه د عالم شاه زوی او په 1320 هجری کال پر ځمک پورې اړوند د محمد خیلو په کلي کې دنیا ته راغلی دی. نوموړی د 1304 هجری کال نه تر 1252 هجری کال پورې په افغانستان، پښتونستان او هند کې دیني زده کړې کړې دي. له 1255 هجری کال چې د 1906 زیږدیز کال سره سمون خوري نه تر مړینې د پښتنو د خپلواکۍ په خاطر په یو لاس ټوپک او بل لاس قلم چلولی دی. غازی مولوی محمد ظاهرشاه په 1906 زیږدیز کال کې د حاجي میرزا علي خان ایپی فقیر تر مدبرانه مشرۍ لاندې د سیکانو او وروسته بیا د برطانوي او پاکستاني استعمارګرو پر ضد وسلوال او قلمواله مبارزه پیل کړه. د خپل اثر د خپلواکۍ جګړې په متن کې ټولې هغه جګړې بیانوي چې د او د ملګرو د هیپی فقیر په مشرۍ د انګریزانو سره په وزیرستان کې کړي دي. دا نومیالی غازی د خپل اثر په 1350 مخ کې لیکي: ټولې هغه پیښې دي چې ما د تودو جګړو په جریان کې یاداشت کړي، او د دې لپاره چې زموږ راتلونکي نسل ته د عبرت او خیرت سبب شي په یوه کتابي شکل کې مې راټولې کړې. دا پیښې د وطن او دین سره د پښتون ملت دیني او د عشق یادګارونه دي، او په کار دی چې زموږ د ملت ځوان نسل پړک او کول ورته د درناوي او نمانځنې په سترګه وګوري. اوس د هېواد له خوږو ورونو او ځوانانو څخه هیله کوو چې هغوی د دې افغان ملت د ملي یووالي، قومي حدودو ژغورنې، ملي خپلواکۍ، د خاورې د تمامیت، د بیرغ او د قومي ثقافت د ترقي مثال پرې وتلو ته نه پرېږدي، او په هغه لاره دې روان شي چې اسلافو جوړه کړې ده.